بسم الله الرحمن الرحیم. د اسلامي امارت مشر مولا هبت الله خونزاده د اختر په باب په یو پیغام کې ګڼ موارد یاد کړي دي. هغه درس چې د اسلامي امارت د اقتدار او پریکړو اساسي او مسؤول درس دی او په دې شپو ورځو کې له نړۍ سره یوې شدید ازمینې سره هم مخ دی. هغه درس چې په دې شپو ورځو کې له نړۍ سره تعامل او نورو ملي مهمو مسایلو په باب د خپلو موافقینو او مخالفینو د لیدلوري تر تاثیر لاندې باید مهمې پریکړې وکړي او هره پریکړه یې کیدلی شي د افغانستان د ثبات لپاره اغیزناکه اوسیږي. په همدې باب مو وغوښتل چې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د یو شمېر موضوعاتو په اړه څرګند او واضح وضاحتونه ورکړي. مجاهد صاحب سلام، ستړی مشه، په خیر راغلی. علیکم السلام، الله دې وکړي ستاسې جوړ روغ خوشحاله وي، له خپلو ټولو لیدونکو او اوریدونکو سره او له همکارانو سره. سلامت سه مجاهد صاحب، کور دې ودان، چې وخت دې راکړلو. پایل به هم له همدې ځای وکړو. پیغام کې یو هغه څه چې ویل شوي دي، له نړۍ سره د شرایط په چوکاټ کې تعامل، له دې پیغام څخه تاسو څه رسوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، مننه سلامت اوسئ. بلې د اختر پیغام خو لکه د معمول په څیر باندې علیقدر امیر المؤمنین همیشه پیغام خپروي، هغه بېلابېلو موضوعاتو باندې فوکس کوي. پیغام لومړی سره دینی موضوعاتو، د اختر او قربانیو سره اړوند موضوعاتو باندې خبره شوي. په دوهمه برخه کې ملت مبارکي ویل شوی ده، د هغو اتحاد او یووالی په دې باندې تمرکز شوی. درېمه برخه کې د پیغام هغه کار اغلی چې د اقتصادي برخو کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې او په دې برخه کې د ملت او سرمایه ګزارو مهانګي ته اړتیا بیان شوي. او څلورم برخه کې په هېوادونو باندې غږ شوی چې اسلامي امارت د تعامل غوښتونکی ده او شریعت په چوکاټ کې، خو دوی هم باید له افغانستان سره خپل تعامل وکړي او دوی هم کار نه دی لا کړی تر سره. خه دلته تشویشونه در راپورته کېږي چې د شرایط په چوکاټ کې نړۍ سره دا تعامل به څه ډول وي؟ بېله شکه سي تشویش باید نه وي، پکې ځکه تعامل یو واضح ټکی ده او واضح تعریف لري. تعامل دې ته وایي چې شرایط په چوکاټ کې تعامل لا معنی سي، لکه څنګه چې موږ متعهدانه او دار صادقانه غواړو له نړۍ او له هېوادونو سره اړیکې تنظیم کړو. هېوادونه هم دغه موقف د افغانستان باید درک کړي، هغوی هم دې ته راوړاندې شي چې تر اوسه پورې ځینې سکتګې موجودې دي. اگر که ځینې هېوادونه زموږ سره په ښه تعامل کې روان دي، ولې ځینې نور څه لا په دې برخه کې غیر حاضر دي، یا باندې جوړي کوي، یا ځان ته ځینې عوایق او موانع ایجاد کړي دي، هغوی باید دا کار ونه کړي. تعامل تر اوسه تعامل یوازنې هغه لار ده چې د پرابلم او ستونزو د حل لپاره لاره واري او اعتماد رامنځته کړي او اړیکې تامینې. دغه اړیکې بیا د ټولو جهتونو په ګټه تمام. خا سمره دا خو دغه صد شرط په چوکاټ کې باید وشي. نړۍ حاضر ده په دې برخه کې؟ نو ته نړۍ پورې اړه لري پیغام ورکړ شوی ده. بار بار موږ تاکید په دې باندې کړی چې باید دوی راشي، خو یو څه باید موږ تاسو وایي، نړۍ نه ده، ځینې هېوادونه دي. نړۍ کې مختلف هېوادونه له موږ سره په تعامل کې دي. تقریبا شل دوه ویشت هېوادونه چې په افغانستان کې خپله نمایندګي او سفارتونه لري، زموږ د عمده سفارتونه د باندې فعالیت لري، او راشه درشه لرو، تجارت لرو، ورکه لرو، سفرونه لرو، رسمي تعاملات لرو. ولې ځینې هېوادونه چې په دې برخه کې لا تر اوسه پورې نه دي میدان ته سوي، هغو ته دا موضوع متوجه ده. ښه سمه ده مجاهد صاحب، دلته دا هم ویل شوي دي چې په وطن کې اسلامي ورورولي یووالی ټینګ شوی دی، له دې خبرې څه پیغام رسوئ؟ بلې، تاسې پوهیږئ چې افغانستان متاسفانه په تېرو کلونو کې اشغال زمانه ولې غنه په تېر وخت کې مختلف ټیپونه او مختلف تنظیمونه او مختلف ګوندونه او مختلف فکرونه دلته حاکم هم و، زورواکي هم و، او اختلافات ته لمنه مو ویل کېده، او یو ډول افغانستان متشتت او پراګنده مال. وروسته له اسلامي امارت راغلی ده، افغانستان واحد ده، افغانستان ملت هغه موانع چې مخکې درلودل د وحدت په مخ کې هغه ډلې شوي تر نه یو واحد ملت په توګه باندې تبارز کوي، په یو هدف یو مسیر باندې حرکت پیل کړی ده، د خپل هېواد آبادۍ لپاره مټې رانغښتې دي، د خپل ثبات او امنیت په ساتنه کې د حکومت سره همداسې سوی ده، او مختلف نارې او شعارونه چې ورکول کېدل له افغانستان د تشویشونو سره مخ کاوه هغه نور نشته. ښه، دا څه نشته، خو په هېواد کې د یووالي ټینګښت په باب ځینې اندېښنې لا هم شتون لري. لنډه بېلګه به یې اسلامي امارات یادونه وکړله چې اختر به د دوشنبه پر ورځ وي. سعودي عربستان یادونه کړې چې د یکشنبه پر ورځ ځینې تشویشونه راپورته شوي. لا هم داسې کسان شته چې په هېواد کې نن د ځان لپاره د اختر لومړۍ ورځ اعلان کړې ده. د یووالي نښه چیرته ده؟
یو خو د اختر موضوع د دا مذهبي موضوعات دي او دا د شرعي حکم پورې اړه لري. هغه د یو والي نه یو والي باندې دلالت نه کوي. اوس افغانستان سترې محکمې اعلان وکړ چې میاشت یوه ورځ د عربستان دلته وروسته لیدل شوې ده، نو ورځ یې یوه ورځ تاخیر باندې دلته رارسېږي. راځي دا یو فقهي مسله ده، دیني او علمي مسله ده، او په دې کې حکومت صلاحیت لري چې څه ووایي، هغه باید خلک اتباع وکړي. هر صورت دا جلا یو مسله ده. هغه څه چې یووالی ننګوي هغه دا د چې خدای مکړه خلک د یو بل مقابل کې ودرېږي، خلک په یوه ورځ دوه حکومتونه دلته اعلان کړي، خلک دلته بیلابیل جبهګري وکړي، هر څوک خپل ولایت خپل ځان د پر امپراتورۍ وبولي، ملکو طوایفي ایجاد. دغه اختلافات زموږ پنځه څلوېښت کاله مخکې پنځه څلوېښت کاله په جریان کې ځینې ځپلي. خا اوس دلته دا تشویشونه هم راپورته کېږي، زیات شمېر خلک وایي چې دا پریکړه د څه په اساس وشوه، لکه وضاحت ورکړي تر څو د تشویشونه رفع شي. تشویش دی نه کېږي، ګوري دا شرعي مسایلو کې تاسې هر څوک نږدې یو ملا امام لري، یو مسجد لري، خپل ملا امام ته د مراجعه وکړي، د دې هغه دیني او مذهبي اړخ دی وپوښتي. د میاشتو په لیدو کې دوه رایې، اول زموږ تاسې په مذهب کې په دننه اول دا اوسی تغییر دی مطالعه یا تفاوت دی مطالعه او تسی سپوږمۍ دلته یو وخت خیزی او بل جای کې بل وخت خیزی، دا اعتبار لري که نه لري؟ خوانو یو علما او دې ته اعتبار نه و، متأخرین علما او سی د وسایل په مټ باندې هغه کشفیات زیات سول، ذاتونه زیات سول، د جغرافي او لیدو پرسی زیات سول، او په دې باندې قائل سی بل مطالعه تغییر دی مطالعه او اعتبار لري. لکه مثلا په افغانستان کې یو وخت میاست ولیدل سي، دلته بل وخت ولیدل سي، ځکه دغه مسیر د میاست سي ده یو حد لري چې که چیرې لسو پنځلسو ساعتونو په منځ کې یو چیرې میاست د دې مقابله ګرځي په اول وخت چې کله میاست تولید کېږي په اوله ورځ باندې، نو دا که دغه وخت کې ونه لیدل سي د خلکو باندې دوهمه ورځ باندې هغه میاست تل کېږي. هر څه دا یو فقهي او مذهبي مسله ده، دا سیاسي موضوع نه ده، او موږ باید په دې مورد باندې چې پیغمبر اسلام وایي حدیث شریف باندې اسلام وایي تاسو د میاشت په لیدو باندې روزه ونیسئ، د میاشت په لیدو باندې افطار د روزې باره کې راغلی. داسې په نورو ټولو موضوعاتو کې د هجري قمري میاشت چې دی هغه لید غواړي چې باید په لیدو باندې اقدام وشي، مذهبي تړاوونه چې ورځو سره راغلي دي هغه معتبر وبلل شي، او د لید په اساس باندې افطار وشي او افطار وشي. نو دا موضوع کاملا یو علمي او دیني موضوع ده، ولست په دې کې تشویش نه کوي. که چاته تشویش پیدا کیږي نږدې بل مسجد ته څلور سیم لا امام نه پوښتنه وکړي، هغه اختلاف د مطالعې باندې معلومات ورکوي او دا وځي موضوع واضح کیږي. دا یو عبادت ته موږ هدف نه دی، عبادت صحیح وسی پوره وسی ناقص نه. ولې ځینې دا تشویشونه کلري هغوی په سعودي عربستان پرې دا موضوع تړي وایي، وړاندې له دې سعودي عربستان په اعلان سره دلته اختر راتلو اعلان کېدلو به نن دا ستونزه راپورته کېږي. یعنې که ستونزه تشویشونه هم لري باید تشویش رفع اوسېږي او ستاسو پرېکړه پر ځای ده. بلې، باید دا تشویش نه وي، ځکه اوس یو اسلامي حکومت دلته حاکم ده، دعوه لري شریعت یې نافذ کړی او محکمه لري او محکمه شرعي اعتبار لري، نو په دې اساس باندې د پانه تفاوت موجود دی. دوی باید د خپل ملک د خلکو لپاره د عبادت ستون په معنی ظرفیت د ټول په مسؤلانه توګه تعین کړي او اعلان کړي. د نورو ملکونو سره اتباع کول بیا اشاره وکړي مطالعې فرق کوي. سعودي عربستان کې لمونځ په یو وخت کې کېږي، دلته تاخیر سره کېږي، هلته مقدم کېږي، هلته تاخیر سره کېږي، دغسې د پسیمي وخت هم دغسې د روزې وخت هم دی. ټول دغه دین د تفاوت د مطالعې اوس کله معتبر سي، اعتبار پیدا کړي، بیا دغه ستونزه پکې پیدا کېږي چې په ممالک کې مختلف وختونو کې وختونه تغیر کړي. مجاهد صاحب، دې برخه ته به هم راشو. افغان حکومت اوس له نړۍ سره د اړیکو په درشل کې له کومې شدید ازموینې سره مخ ده؟ اول باید وایو چې موږ په انشاء الله له نړۍ سره نه وایو، هېوادونو سره نړۍ سره موږ تعامل کې یو. اسلامي هېوادونو سره موږ د اخواتو ورورګلوي د څو ورځې مخکې تاسې ولیدل، د اندونیزیا هیات دلته و، سفارت هغه هلته ده، په نورو ملکونو کې اسلامي هېوادونو سره د اخوات فضا ایجاد کړې، د سیمې هېوادونو سره د ښه تعامل اقتصادي تعامل پکې شامل ده، هم ډیپلوماتیک تعامل ده، هم اقتصادي تعامل، راکړه ورکړه لرو، راشه درشه لرو، تګ راتګ لرو، دا یعنی کافي اقدامات سوي. همسایه هېوادونو سره تعاملات په ښه ډول باندې دي، دروازې مو سره خلاصې دي، راشه درشه لرو. او ځینې هېوادونو چې غربي هېوادونو د شکست وخوړ، دلته مات شول، دلته افتضاح سره مخ شول، هغوی سخت یو سختګي منځ ته راوړې چې
خصوصا نه دي را مختصي تعامل ده دا دي غوستون زر اسلامي مرات خبال وزيفاية سيوا غاية كاري ده تصر كاري ده نو دوی پوري عدل لسي دوی زكي او كم غا ولی دغه د دوی کوم ستونزه چې ده په دې برخه کې اسلامي امارات له یوې شدید ازمانې سره مخ کېدلی شي یا مخ ده تر څو په دې برخه کې نه دی قانع شوي. دې لور ته ستاسو په خبره چې خپل کار شوی دوی ورته نه دی را وړاندې شوي، دلته څه به کېږي سبا را مخکې کېږي پر خپل ځای؟ باید موانع ایجاد نه کړي. موږ دغه اختر کې دغه پیغام نشر شوی، دغه یو برخه داسې موږ د هېوادونو سره د ښه تعامل غوښتنه کوي. دوی هم باید را وړاندې شي دا کار. نو دوی باید خپل وظیفه ترسره کړي. دوی خپل وظیفه نه ترسره کړي، اول داسې افغانستان خلکو حق ضایع کړی، زموږ پیسې کنګل کړي، زموږ چوکیداتو زموږ مطلب سازمان کې د افغانستان سره نه ده، داسې بندیزونه دي، تور لیستونه دي، د سفرونو بندیزونه دي. دا ټول باید له منځه لاړ شي، تعامل عادي شي، بیا به د نړۍ وګوري چې موږ سره څومره ښه پرمختللی شي، څومره د اعتماد او اطمینان په فضا کې تعاملات کولی. د کوم هېوادونو سره چې اوسنۍ وروستۍ اړیکې رغول شوې دي په څه ډول دوی قانع شوي دي تر څو اړیکو ته دوی راودانګله؟ ګوري، د اسلامي امارت هغه شرایط چې حکومت یې لري هغه ټول په اوله ورځ باندې لاسته راوړي. په دې معنی چې دلته یو حکومت شته، دلته یو جغرافیه شته، دلته یو خدماتي اوبان شته او یو نظم او امنیت او ډسپلین منځ ته راغلی. دا د حکومت تعریفونه کې راځي، دا باید وپېژنو چې پرته هغه هېوادونه چې دا کار کړی موږ سره رسمي تعاملات لري، هغوی موږ ستاینه کوو، قدرونه کوو، واقعیت هم حقیقت یې درک کړی ده، واقع بینا نه دي. هغه هېوادونه چې په دې برخه کې لا تر اوسه پورې موانع ایجاده یا ستونزې ایجاده یا شکوک اچي، هغوی سیاسي موخې دي. معنی دلته یې ماتې خوړې، دلته شکست خوړلې. اسانه نه ده چې دا حالت ومني. ځینې شرایط چې دوی پورې هېڅ اړه نه لري، په نړیوالو مخونو کې وجود نه لري، هغه وړاندې کوي چې دا کار سم نه ده، باید دوی تعامل ته راشي. خیا مجاهد صاحب، دغه کومو هېوادونو سره چې اوس د کابل اړیکې رغول شوي، په ټوله کې د افغانستان د شرایط په چوکاټ کې رغول شوي دي؟ بې له شکه، او شریعت موږ دپاره اصل ده، او شریعت چې دا د افغانستان قانون ده، په هغه باندې موږ تک و هم داخلي انتظامات هم په د شریعت په رڼا کې، په مخ ځې هم بهرني اړیکې د شریعت په رڼا کې تنظیم. چین غاړه ورته ایښې ده یا روسیا یا کوم نور هېوادونه به یاد کړو چې دوی دا منلې قانع شوي دي چې شرط په چوکاټ کې اړیکو ته دوام ورکوي؟ بلې، شرط چوکاټ دوه مهم موضوعات لري. په شریعت کې مسلمان کولی شي له غیر مسلمان هېوادونو افرادو سره هم مداراتو کې هم معاملاتو کې. د مداراتو معاملاتو په چوکاټ کې موږ پوښت دا اوس په دې معنی چې راشه درشه لرو، مناسبتونو کې ګډون کوو، رسمي بلنې لرو، اقتصادي اړیکې لرو، سرمایه ګزاري لرو، راکړه ورکړه لرو، خرید فروش لرو. دا ټول هغه څه دي چې اسلامي شریعت دې ته اجازه ورکړي. او د اسلامي شریعت قانون یو څه بل څه ډېر مهم دی، او دا هېوادونه باید هغه درک کړي. هغه دا چې اسلامي شریعت وایي چې کومه خبره مطرح شوه یا وعده وسوه، هغه باید صادقانه ودرېږو او بل متعهد واوسېږو خپلو ژمنو ته. نو افغانستان هم متعهد ده هم صادق. نو دغه شی په اړیکو ډېر مهم دی د هېوادونو ترمنځ. داسمنه په معاصر سیاسي پرمختګونو کې صداقت او تعهد وجود نه لري، همیشه تغیرات او تبدیل راځي او نو هېوادونه موضوعاتو د شک په سترګه ګوري. افغانستان ته باید داسې نه وي، ځکه دلته چې شریعت په اساس باندې موږ تعهد ته ځان ملتزم بولو، هم صداقت، نو دوی باید ډېر اعتماد ولري چې دا تعامل د یو ښه اطمیناني فضا په چوکاټ کې تنظیم شي. خیا د هغه هېوادونو یادونه مه کړه چې دوی وخت نا وخت یو نو ټاپي مسله ورکو چې دوی تور هم پر کابل لګي، پر افغانستان یا پر اسلامي امارت پر شته حکومت لګوي. اړیکو ته زړه نه کوي چې هغه تاسو خبره چې دوی خپل کار د کرم مخ کې کوي، کنه د خپل مسله تاسو سره تر سوالې ده. ملګر ملتونو یو شمېر درسونو د دوه ناست لپاره یو شمېر خبرګونونه خود لیولا تشویشونه دا راپورته کیږي چې اسلامي امارت دا ځل دوه ناست کې ګډون کوي، کنه اجنډا هم شریکه شوې ده. یادونه باید وکړو چې بلې انشاءالله د دوه په نشست کې اسلامي امارت استازی ګډون کوي، د افغانستان موقف به بیانوي، د افغانستان د دریځ به خبرې کوي او به کوي. او بل دا داسې موږ غوښتنه دا داسې ناستو پاسو کې د افغانستان موقف ته باید درناوی وشي. او دریم داسې ناستې پاسې باید منتجې وي، یعنې په واضحو موضوعاتو باندې واضح بحثونه وشي او ښې نتیجې او پایلې په منځ ته راشي. هغه خا مجاهد صاحب، دا د خوښۍ خبر ده تر څو اسلامي مراد دا ځل د دوهې ناسته کې ګډون کوي.
معلومات شته دی پلاوی ټاکل شوی ده؟ ان شاء الله باندې باندې باسو نه روان دي په ریلانس یو کله چې تاریخ نه زیکی یو سبب چې یعنی تر اوسه مشخص پلاوی معلوم شوی نه ده. پلاوی ان شاء الله وروسته نتیجه او معلومات ګډون خو سل په سلو ده ان شاء الله دا ګډون به د پریکړو د اقتدار د افغانستان لپاره د څه ډول وي سبا ورځې لپاره د افغانستان لپاره به د سیاسي ثبات څه بدلون به راولي په دې برخه کې؟ باید یادونه وکړو، هلته یادونه شوې ده د ځینو مشخصو موضوعاتو په باره کې به بحث کېږي. افغانستان کې د مهاجرونو ستونزه ده، دې باندې به بحث کېږي. همداراز اقتصادي تعاملاتو باندې به بحث کېږي چې څه سوي دي او څه کېدونکي راتلونکي کې د هېوادونو سره په اقتصادي برخه کې د تعاملاتو موضوع ډېره په بحث لاندې نه دا به شریکه شي. او بالاخره فکر کوئ چې لکه څه ډول د ځینې هېوادونو چې د شرایط په چوکاټ کې اسلامي مرات سره د تعامل لپاره رادانګلي دغو برخو ته، فکر کوئ چې دغه نور هېوادونه هم چې وخت نا وخت یو نوه دریځونه وړاندې کړي د افغانستان پر وړاندې، دوی به هم کانی شي دغو وضاحتونو سره وبمني دا څه او سبا ورځ به سیاسي ثبات د افغانستان لپاره دا به هم دوی ومني او اړیکې به ورغوي زړه به ښه کړي ورته؟ بېله شکه که څوک د افغانستان سره نیک برخورد تعامل غواړي هغوی دې ته آمده دي، اوس هم تعامل کېدي او راتلونکي کې به هم دا کار کوي. او موږ غوښتنه دا چې ټول دا اقدام وکړي، ځکه افغانستان ثبات او د افغانستان امنیت، افغانستان کې سیاسي او اقتصادي رفاه، دا د ټولې سیمې په ګټه ده، د منطقې په ګټه ده. افغانستان یو جنګ ځپلی هېواد ده، ستونزې لیدلې دي، په ستونزو کې هېڅ جهت هم ګټه نه ده وړې، بلکې ډېر لوی زیانونه نور هېوادونه هم ولیدل در په افغانستان کې چې دلته راغلي وو، یا تاسو تازه کا وو، یا جګړه زیاده جاري ساتل او زیانونه ورته ورسېدل. نو باید د رغنده تعامل وي، رغنده تعامل په دې معنی چې د مثبت پرمختګونو سره به همکار شي او یا اقلا معنی ایجاد نه کړي، او دومره داسې باید دوی دا فرصتونه چې په افغانستان کې لرو په اقتصادي او سرمایه‌ګذاري په برخه کې دا د نه ګټه واخلي، دوی هم فوړی شي او افغانان ته ګټه ورسي. بله مجاهد صاحب، تر ټولو مهمه مسله دا چې د دې دوه ناسته کې دا ځل اجنډا او د تیر په څیر اجنډا شریکه شوې وه، توپیر یې څه و دغو اجنډاو کې؟ نو طبعا تیر کې د اسلامي امارت منافع په کې په نظر کې نه و نیول شوي، د افغانانو ګټې په کې په نظر کې نه و نیول شوي. دا ځل به انشاءالله مراعت کېږي او دا یې توپیر ده. نو طبعا د افغانستان غواړي چې د افغانستان وحدت ته باندې تمثیل وي، او بل هغه وخت کوم ناستې چې امارت وخت وي په ټولو ناستو کې باید ګډون ولري، هلته موافقه نه وسوي، اوس به انشاءالله موافقه په دې باندې کېږي چې په ټولو ناستو کې به اسلامي امارت راځي. څه د دې لامل شول تر څو دا ځل یې دغه څه دوی په نظر کې ونیوله او هغه خپل حق ورکړل شوی حق لپاره دوی وغوښتل تر څو حاضر شي، لامل یې څه و؟ طبعا دوی څوک چې د ناستې منتظمین دي، هغوی د دې په لټه کې چې ناسته بریالۍ شي، ناسته نتیجه وای. نو تیر کې ولیدل چې نتیجه نه ده ورکړې، طریقه یې چې کومه مخکې اختیار کړې وه تغییر یې کړه، مثبته یې کړه، نو کېدای شي بیا نتیجه ورکړي. یعنی د تغییر کېدو خبره دا وه چې وړاندې ناستو کومه نتیجه نه ورکړې، نو بیا به فکر کوئ چې دا ځل دغه ناسته به ګټوره تمامه شي ځکه چې نتیجه به ورکړي او اړخ یې تغییر کړی ده؟ طبیعي چې افغانستان په یو لوړ حیثیت باندې هلته ځي او حضور پیدا کوي او خپل موقف نه خبرې کوي، بې له شک چې بیا نتیجه به هم په مراتبه کېږي. او که د افغانستان په اړه باندې بحث وي او افغانستان حاضر نه وي، ډېر زیات مننه مجاهد صاحب، وروستی نظر مو هم اورو، حل لارې څه دي تر څو دغه کومه وری چې هم یاد شوې دي په دې پیام کې دغو ته هم پر اختیار رسېدنه وشي او نړۍ هغه برخو کې چې څه ډول د شرایط په چوکاټ کې یادونه شوې ده هغوی هم حاضر شي تر څو رښتیا کې ورغول شي؟ بلې، د موږ لخوا اقدامات ترسره شوي دي عملاً. یعنی موږ د اړیکو غوښتونکي د سیاسي او اقتصادي تعاملاتو غوښتونکي یو، نړۍ هېوادونه هم چې کوم لا نه دي حاضر شوي هغوی هم باید دې ته راشي او د افغانانو سره خپل رسمي تعامل د قوانینو په چوکاټ کې، د اعتماد او د صداقت په چوکاټ کې هغه پیل کړي. اسلامي امارت چا سره ستونزه نه لري، په یوازنۍ حل لاره هم دغه دسې باید د تعاملاتو له وکړي
لارینه خپل اعتماد په منځ کې ډیر کول دي لارینه اوس کولای هم بل ستونزه حل کوم د افغانانو ستونزه د حل لار. سلامت صاحب، مجاهد صاحب کور دی ودان، چه وخت راکړل کور دی ودان. سلامت سي، تاسو هم خیر سي. سلامت صاحب.